د یو اوږد پړاو پای ته رسیدل. د دغو عراقیانو او سوریانو لپاره د پښو، کښتۍ، اورګاډي او بس په واسطه له کړاوونو نه ډک دغه سفر په دغه تفریحي مرکز کې پای ته رسیږي، لږ تر لږ د اوس وخت لپاره. په سلګونو کسان په بسونو کې له جرمني نه راځي. جرمني په یو بېسارې توګه د پناه غوښتونکو له یو سیلاب سره لاس او ګرېوان دی. هغوی را رسېږي، ستړي وي. نو د هغوی لومړی کار دا وي چې وخوري او وڅښي، بیا هغوی بېلابېل خدمات ګوري، لکه د ماشومانو لپاره ښوونځی، او دا معلومول دي چې آیا هغوی طبي او رواني پاملرنې ته اړتیا لري. بیا موږ ورته راتلونکي ګامونه تشریح کوو. عمر عبدالمنعم 15 ورځې د مخه د دمشق د دوما په ګاونډ کې د سختو بمباریو په ترڅ کې له خپل کور نه تیښته وکړه. ما د یو ماشوم وژل ولیدل، هرې خوا ته مې وینې او ورانۍ ولید. ما ډېر ناوړه شیان ولیدل. زه له دوما نه دمشق ته وتښتېدم، او له دمشق نه لبنان، ترکیې، اروپا، مقدونیې، سربیا، هنګري، جرمني او دلته را وتښتېدم. علي ترابیان هم د دمشق له سیمې نه راغلی دی. د نورو په څېر هغه د شپې ناوخته د بس په واسطه له جرمني نه راورسېد. کریکتیا درته وایم، ما هڅه وکړه چې په جرمني کې پاتې شم، خو هلته مې فرانسویان ولیدل. ما له هغوی سره د 5 ساعتونو لپاره خبرې وکړې. هغوی ویل چې فرانسه د جرمني په څیر ده، او ښایي زما لپاره لا ښه وي، ځکه چې زه خپله کورنۍ راولم. د نورو ځایونو په څیر فرانسویان د هغو پناه غوښتونکو د سیلاب پر سر اختلاف لري چې اروپا ته راځي. دلته خلک د مهاجرینو لپاره کالي او د لوبو شیان راوړي. هغوی به په راتلونکو اونیو کې تر ډېر حده دایمي ځایونو ته منتقل شي چې په هغوی کې د فرانسویانو کورونه هم شامل دي. خو د ښي اړخ سخت دریځي د نویو کسانو له راتګ سره مخالفت کوي، او محافظه کار سیاستوال د محدودیتونو غوښتنه کوي. دوه فرانسوي ښاروالان وایي چې هغوی به مسلمان نه، بلکې یوازې عیسوي مهاجر ومني. دغه ډول خبرې د ځایي اوسیدونکي نبیل سیغاری د قهر سبب شوی دی، چې په خپله خوښه له یوې کاتولیک مرسته کوونکې موسسې سره کار کوي چې د نویو راتلونکو کسانو هرکلی کوي. زه مسلمان یم او فرانسوی یم. زه له یوې عیسوي ټولنې سره په خپله خوښه کار کوم. زه د دې پروا نه کوم چې څوک عیسوي وي، مسلمان او یا له مریخ نه راځي. زما لپاره بشر مهم دی. یوه نوې نظر پوښتنه ښیي چې د یوې اونۍ مخکې په پرتله د فرانسې د عامه رایې په ملاتړ کې د نورو مهاجرینو د منلو په ګټه بدلون راغلی دی. دلته ډېر کسان د دې هیله لري چې د مهاجرینو دغه هرکلی به دوام وکړي.